بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تشروق جور تازا وتكرا بوي. العربية بين يدي كتاب دي 295 نمبر صفحة انتقاليقو. التدريب الثالث الدريم تمرين دي اقرأ الفقرة ثم أجب عن الأسئلة دا باراجراف الولي أو بيا سؤال جواب كري. عبد العزيز طالب كيني. كينيا يو هواد دي نو عبد العزيز كينياي طالب دي زدكون كده طالب نه بلکه زدكون كده محصل دي شاگرد دي. حضر من كينيا د كينيا راغلی دي للدراسة د درس ویلو لپاره في جامعة أم القرى د أم القرى په پوهنتون کې في مكة المكرمة په مكة مكرمة کې. يدرس عبد العزيز الولي اللغة العربية عربي جبا والثقافة الإسلامية أو إسلامي ثقافات. عبد العزيز يحب مكة. عبد العزيز مكة خوخوي من ورسر لري. ويقضي الوقت أو وقت روي صباحا سهر في الجامعة ببوهنتونكي. ويصلي أو المنسكوي العصر دمازيغار والمغرب ماخام والعشاء هما سقطن في المسجد الحرام بمسجد حرام كي. تو متن أسرازو دا سوالونه دي زي ترجمه کوم تاسې په پاسینی متن کې جوابونه پیدا کوي. مثلا ما جنسية عبد العزيز دا عبد العزيز تابعیت کوم ځای دی یعنی د کوم هیواد څخه دی. عبد العزيز طالب كيني كينيایی دی. أين يدرس چیرته درس لولي. ماذا يحب عبد العزيز عبد العزيز څه خوښوي. ماذا يفعل في المسجد الحرام په مسجد حرام کې څه کوي. من أين حضر د کوم ځای نه راغلی دی. ماذا يدرس څه لولي. كيف يقضي يومه خپله ورځ څنګه تیروي. التدريب الرابع څلورم تمرين اقرأ الفقرة ثم أجب عن الأسئلة. دغه باراګراف ولولئ دغه متن ولولئ بیا لاندې سوالونه جواب کړئ. عبد الرحمن طبيب إريتري. إريتريا يو هواد دي. عبد الرحمن داكتر دي طبيب أغم إريترياي داكتر دي يعني دا إريتريا هواد څخه دي. يعمل كاركوي في مستشفى الجامعة د پوهنتون په شفاخانه کې. ويدرس في كلية الطب أو په طب پوهنځي کې تدریس کوي يعني د استاذ په حیث درس ورکوي. حضر عبد الرحمن راغلی دی من إريتريا د إريتريا څخه قبل 8 سنوات أتكالا مخكي. يسكن في شقة جميلة بخيستا أبارتمان كي وسيجي في مدينة الرياض درياز بخاركي. يذهب عبد الرحمن زي إلى المستشفى في الصباح هسبتالتا بسهركي بسيارته بخبل موتركي. ويذهب إلى الكلية أو بوهنتنتزي في المساء بماخامكي بحافلة الجامعة د پوهنتون په بس کې. راځو دغه لاندې سوالونه زه ترجمه کوم جوابونه به تاسې پیدا کړئ. ما جنسیت عبد الرحمن د کوم ځای څخه و یا د کوم هیواد تابعیت لري یا د کوم هیواد دی. أين يعمل چیرته کار کوي. أين يسكن چیرته اوسیږي. أين يعمل في الصباح په سحر کې چیرته کار کوي. ما مهنته کار څه دی. وظیفه څه ده. دنده څه ده. متى حضر من إريتريا د إريتريا نه څه وخت راغلی. كيف يذهب إلى المستشفى صحت عامې ته یا شفاخانې ته څنګه ځي. أين يعمل في المساء ماښام چیرته کار کوي. دا وه 254 صفحه 255 صفحې ته انتقالیږو. دا نو لیکل دي انشاءالله چې دا به تاسې ټولو ته اسانوي. بحر يعني سره یو ځای ولیکه. عمره رحله استاد يعني صرف دغه حروف بل لیکلي یو ځای کوئ. دا د ماشومانو درس دی. که چېرته موږ سره کوم ماشومان دا تعقیبوي هغوی کولی شي چې دغه حروف سره یو ځای کي. رتب الحروف ثم صل بينها لتصبح كلمة. دا اوس داسې حروف دي چې ګډوډ لیکل شي. مثلا تا کاف را تکره نه دی. تا را که دا به تاسې موقع که غټان هم یی دا به ترسره کوي. جین
سين نون تا یا جنسیه. نو دا به ټول داسې سره برابر کوي. او همدا شان دریم تمرین دی اکتب الکلمات تحت الصور. دغه کلمات دي قريه، هناك، قطار، مثلا جواز السفر، پاسپورت، د دې لاندې به ولیکي. ما اوبه دا دي. شاطئ د بحر غاړه ده، د دې لاندې به ولیکي. او دا نور به هم را پیدا کوي. 255 صفحې ته انتقالیږو. دغه دوه کالمه دي. دی خوا شاطئ البحر، شاطئ البحر ځکه د بحر غاړه وي. ما رأيک څه نظر دی. او دی خوا تعبیر یې ترې ولیکه. تعبیر یې ولیکه، د هغې یو مفهوم ولیکه، یا همغه جمله مکمله دلته ولیکه. بیرته دلته چې کومه جمله ترې جوړیږي دلته یې ولیکه. اول یې سره وصل که، بیا یې ولیکه. پنځم تمرین استاذ انا الجامعه فی. دا جملې ګډې وډې لیکل شوي دي. تاسې منظم مثلا انا استاذ فی الجامعه. املأ الفراغ مما بين القوسين. اذهب الى شاطئ. دی قوسینو کې البحر او السوق دی. د بازار غاړه خو نه وي، د بحر غاړه وي. نو بحر به انتخاب کوم. همداشان دغه خانه خالي کې د دغه دواړو الفاظونه کلماتونه یو انتخاب کوي. اووم تمرین دی انسخ یعنی کاپی. دا شرکات دی همدلته یې ولیکئ، دا جامعات دلته یې ولیکئ، دا مستشفیات دلته یې ولیکئ. 256 نمبر صفحه خلاصه شوه او په دې سره 11 وحده یا برخه زمونږه پای مومي. راتلونکې وحده به انشاءالله په نوي درس کې پیل کړو. ونلتقي إن شاء الله في الدرس المقبل إن كنا أحياء. وإلى اللقاء القادم. أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.